सुने बढ़िया ना था वही था सर गर्भ के पास ही शाता सिंह او خادای کی دغه شان شریکی بو ان شاء الله زما مشن داده چې زما کم ور کوډی کا دواله دی دی با یوم ان شاء الله نمایو شکیږي مون باندې سرا د دنیا په هر مقام باندې کا سخت لا کا نرم لا څنګه په څنګه ور سره ولاړیو او ان شاء الله مون باندې غاټو ته حایو چې او زمونږ د خپل کی دومره اتفاق دی او الله تعالی دی دا اتفاق عمر لکایم دائم لري او الله دې زموږ حکومت والا فضله باندې دره هم وبدوي کی چې زموږ حق مني والسلام وعده دې وعده السلام علیکم وعده یا بس په وعده په خوشاله کې موږ راغلي او جمع شوی او سردار مرې خبرې کوم او دا وعده دې ډېر ډېر مبارک شي ډېر ډېر دې مشران دې مبارک شي الله دې دا وعده دې کامیاب کړي بسم الله الرحمن الرحیم نو عباس دا کومره کله راغلی یو د کوټ نا او مودا وعده وینا کړی دا وا مودا مو وعده کومره کار کړو وعده دې مبارک شه خیر مبارک دې بلال نو وطن دا وځي بلال دته وای تبا یو وای څه کې نه څه درې کارک نه راغلی او راځي لای عباس بھائی وعده کړی دا ترابې په کې لا لا चमकी मामी की लाले चमकी मामी की दिने रावसी नारा तावे तो बात की सर हम लोग ना क्या बिलाल तो नहीं से बिलाल बिलाल वाला थोड़ा उसे वाला बिलाल वाला बिलाल मुझे वाला वाला तेरे साथ वो वाला दबा दी बोल बराबर बराबर खुशहाली मुंगा बदलो बन सर इंशाल्लाह और खाली को तमदा मैसेज वर्क हो जा हमरो वल्ला को
چې څنګه زموږ خپل کې سي پاک دي نو دا سي تاسو خپل کې سي پاک جوړ کړي او الله دې ټول پښتانه کې ټول مسلمانان وي امين السلام علیکم زما ګران مینوالو څنګه چې او می ساتم چې خو بیا الله خوشاله وبا ساته من چې دا کوم موقع باندې را جمع شو یو 50 صدقه کې زمان خو ګرور عباس خان چې کوم دې دا یو دې د نن واده دې الله دې دا واده په خوشاله کې تیر کې الله دې دا واده نورم منګ د پاره خ کې او زمان دې وړو د پاره دې الله دا واده خو ګرځي او زمان دې ټولو قسمتونه دې الله کولو کې او څنګه چې دې ورور زمان واده کو ان شاء الله امید ساتم چې زمان ټول رونه بده سو واده کوي او الله مم دې خوشاله وبا ساته څنګه چې نن خوشاله یو والسلام دادی تنگی والی وریجی دی غٹی دادا وقت ڈکی دی جی ماشاءاللہ آو کنا داوڑا کنا دیکھو وریجی